ټاپک چې نن دی زموږ سره ډایجسټیو سیسټم، نو په هغې کې مونږ بیا خپل ټاپک مونږ کوو ټیم سره. ټاپک لینتي دی خو مطلب پارټ وایز به مونږ دا تقسیمو. نو دا چپټر چې زموږ سره نن دی کې مونږ ابجکټیو یو ډایجسټیو سیسټم مونږ ډیفاین کوو او د هغې فنکشنز څه دي مونږ سره هغه مونږ ډسکس کوو. ویریس ارګن زموږ سره په ډایجسټیو سیسټم کې زموږ سره څه دي هغه مونږ دغه کوو. اناټومي فزیولوژي د ډایجسټیو ارګن مونږ وګورو. د رول اف اسیسري ارګن ان ډایجیشن نور زموږ سره اسیسري ارګن زموږ سره هغه دي لکه ګال بلیډر شو، پنکریاس شو، دا زموږ سره نور په دغه باندې څه افیکټ ساتي په ډایجسټیو سیسټم باندې مونږ سره ساتي. بیا زموږ سره ډایجیشن څنګه کېږي، خوراک څنګه حل کېږي، خولې ته مونږ اچوو. بیا معدې ته ځي، معدې نه بیا سمال انټسټاین، بیا لارج انټسټاین، په دې کې مختلف حصې دي هغه به مونږ ډسکس کوو. ډسکس د ابزارپشن اف نیوټرن، خوراک څنګه جذب کېږي په ډایجسټیو سیسټم کې. او ډسکس د پروسس اف ډیفیکیشن، کوم غټ بول چې به کوم جوړېږي هغه څنګه کېږي، هغه څنګه خارجېږي، دا به مونږ ډسکس کوو. ښه نو راشه ولنۍ ته مونږ ډسکس کوو ډایجسټیو سیسټم. ډایجسټیو سیسټم څه شی د هغې په حوالې سره لغونې کې مونږ انټروډکشن کې مونږ وګورو. ډایجسټیو سیسټم کنټریبیوټ ټو homeostasis by breaking down food into form that can be absorbed and used by body cell. وجود سیل دی په ټریلیون سیلونو باندې زموږ سره موجود دی، نو په هغې کې څه دي، هغې ته خوراک پکار دی. نو څه دي دا ډایجسټیو سیسټم چې زموږ سره هومیوسټیسس په شانې کار کوي، چې زموږ سره کوم خوراک مونږ وخوړ هغه زموږ سره مات کي او د هغې نه زموږ سره څه شی خوراک کوم نیوټرنټ زموږ سره ابزار شي او زموږ سره سیلونو ته ورسي، او سیلونه چې دي زموږ سره په خپل فنکشن کې راولي. نو په دې کې زموږ سره څه ابزار کېږي، واټر پکې زموږ سره ابزار کېږي، ویټامنز پکې ابزار کېږي، منرل الیمینیټ ویسټ فرام د باډي. او څه دي زموږ سره چې دغه کوم ابزار ونکړل شي نو هغې نه کوم ویسټ کوم پاتې شي نو زموږ سره باډي چې دی بیا زموږ سره ریموو کوي د وجود نه. نو مونږ ویژیټیفیکیشن ورته ویلی شي. اوس خوراک په حوالې سره مونږ خبره کوو. فوډ از وایټل ټو لایف، امپورټنټ دی د ژوند لپاره، بیکاز اټ از اور اونلی سورس اف کیمیکل انرژي. سیل ته خو مونږ دا نه شو کولی که نه چې دې نه مونږ ورته وایو چې له پاسه نه ورته مونږ خوراک نیولی چې دا واله خوره. نو څه دي دا زموږ سره د ژوند لپاره لازمي دي. نو دا څه دي زموږ سره کیمیکل انرژي ده، بلډ په ذریعه باندې سیلونو ته رسي، هلته سیل چې دی خپل خوراک حاصلوي. However, most of the food we eat consists of molecules that are too large to be used by body cell. څه دي زموږ سره دا کوم خوراک چې موږ خورو نو زموږ سره په مالیکیولز په دغه حساب سره موږ خورو، او دا زموږ سره بعضې ډېر غټې، خو بیا زموږ سره باډي سیل چې دي هغه خپل واړه استعمالوي. لکه مثال په توګه تاسو خوراک وخورئ، غټه نړۍ وخورئ، که لاړ شي باید کې څه ویټامنز وي، څه پروټین وي، څه کاربوهایډریټ وي، څه زموږ سره څه موجود وي، نو هغه څه وي هغه زموږ سره وړوکي مالیکیول سره کنورټ شي، هغه بیا چې کوم ځای کې زموږ سره سیلونه موجود دي په باډي کې او کوم ځای کې ریکوایرمنټ راځي نو هغه ځای کې هغه زموږ سره استعمالیږي. لکه مثال په طور تاسو ورزش کوئ، نو چې ورزش کوئ لکه اوس تاسو منډه وهئ نو ستاسو خپو مسل ته هلته زموږ سره سیلونه موجود دي، هغه ځای ته زیات ریکوایرمنټ پکار دی بنسبت زموږ سره د خېټې ته یا زموږ سره د لاسونو ته. نو څه دي هغه ځای ته د خپل سیل په ذریعه باندې د ځان رسوي. دې نه مخکې څه د خوراک چې د زموږ سره بروکن ډاون شي، کټ شي into molecules that are small enough to enter body cell. A process is known as a digestion. دې د پروسس ته موږ څه نوم ویلی شو، د خوراک پکې وړوکې کېږي، غټه نړۍ ته خولې ته اچولي، هغه زموږ سره چیوینګ کې موږ سره مدد وشي او چیوینګ سره بیا زموږ سره ټنګ چې هغې لاندې ولیږي، اسافیګس په ذریعه باندې لاړ شي زموږ سره سټمک چې هلته زموږ سره کایم جوړ شي، دا څه وشي هلته دا پوره پروسس ته زموږ سره څه ویلی شي، ډایجیشن ورته ویلی شي. اوس digestive system چې دی د organ involved in the breakdown of food collectively called digestive system. کوم خوراک چې په ماتولو کې زموږ سره کوم کار کوي نو خوراک زموږ سره بریک ډاون کوي. بریک ډاون نه مقصد دا دی چې کوم زموږ سره چیوینګ شو، لکه موږ غټه نړۍ چې ډایرکټ معدې ته نشي رسېږي، په غاښونو کې ماتېږي، زموږ سره ټنګ پکې انوالو شي، زموږ سره سلیوه زموږ سره انوالو شي، دا چې څیز زموږ سره په ډایجیشن کې زموږ سره هیلپ کار کوي. دا ډایجسټیو سیسټم چې زموږ سره په څه باندې مختص دی، په ماوت ټو انس، غټو بولو خولې نه واله د غټو بولو لارې پورې هغسې پورې ته زموږ سره
کنزست دی. خو په دې کې دي زموږ سره two group of organ compose the digestive system. GI tract or alimentary canal in the accessory organ. په دې کې دوه ګروپونه زموږ سره په ډایجسټیو سیستم کې زموږ سره انوالو کیږي چې په هغې کې موږ یو ویلی شو جي آی ټریک، ګیسټرو انټسټاینل ټریک، کوم دا خوراک چې موږ کوم خورو، ایلیمنټري کینال اینډ اسیسري ډایجسټیو، دا موږ دې ته ایلیمنټري کینال ورته ویلی. سبا بر تاسو څوک ته پوښتنه ایلیمنټري کینال څه شي، تاسو وایئ چې ګیسټرو انټسټاینل ټریک څه پکې موجود دي، ماوټ ټو انس چې زموږ سره څه موجود دي. بیا دي زموږ سره اسیسري ډایجسټیو ارګن، په دویم ګروپ کې زموږ سره څه دی، اسیسري ډایجسټیو ارګن. نو هغه زموږ سره څه دي، زموږ سره بایل ډک شو، موږ لبلبه چې موږ یادو، زموږ سره ګال بلیډر شو، د هغې زموږ سره څه کار دی، پنکریاس زموږ سره څه کار دی، دا زموږ سره په څه باندې په دې باندې افیکټ ساتي. نو زموږ سره څه دي، انجیشن. نو اسیسري ډایجسټیو ارګن کې انجیکشن چې ټیکنګ فود اینډ لیکوډ، اوبه موږ څکو یا موږ خوراک خورو، بیا دا څه وشي ډایجیشن، میکینیکل اینډ کیمیکل بریک ډاون اف فود انټو نیوټرینټ. میکینیکل موږ په غاښونو مات کړو، کیمیکل زموږ سره کوم سلیوا چې دي دا زموږ سره ورسره اټیچ شي، دا زموږ سره فود چې دی زموږ سره نیوټرینټ زموږ سره کنورټ کړي، چې خړه ترې جوړه کړي، بیا په هغې کې زموږ سره ابزار زموږ سره شروع شي، ترو بلډ چې دی زموږ سره لیور ته ورسي، لیور نه بعد بیا زموږ سره اوورال باډي ته چې کوم ځای کې ریکوایرمنټ وي هغه ځای ته ورسي. کوم چې زموږ سره ویسټ زموږ سره په فیسس په ذریعه باندې د باډي نه بهر ته وځي. نو هغې ته موږ الیمینیشن ویلی، ډیفیکیشن هم ویلی شو او ایجیشن هم ورته ویلی کېږي. بیا موږ ډسکس کوو د جی آی ټریک کې زموږ سره کوم کوم سیسټم زموږ سره موجود دي. The alimentary nourishment is a continuous tube that extends from the mouth to anus through the thoracic and abdominal pelvic cavity. دا څه دي زموږ سره په thoracic cavity نه بره نه زموږ سره د خولې نه زموږ سره شروع شوي دي، بیا ډایفرام یې زموږ سره کراس کړی دی، د هغې نه بعد بیا زموږ سره abdominal pelvic cavities، نو زموږ سره لاندې کوم ریکټم چې کوم ځای کې موجود دی، انس زموږ سره کوم ځای کې موجود دی، نو دا زموږ سره څه دي، جي آی ټریک کې دا ټوټل زموږ سره دا حصې زموږ سره راځي. نو اوس زموږ سره کوم کوم ارګن زموږ سره په جي آی ټریک کې زموږ سره دي، ماوت، خوله، په خوله کې به زموږ سره څه دي او موږ فردر به ډسکس کوو. پیرنګس مرۍ ته چې کوم ځي هلته زموږ سره یو دغه پروت دی، پلیټ غوندې کې پروت دی، هغه چې کله موږ ساه الو هغه زموږ سره اوپن کېږي، چې کله ساه نه الو خوراک خورو نو زموږ سره بندېږي او خوراک په کته لګي. اسافیګس کوم ټیوب چې زموږ سره د سټمک سره اټیچ دی، سټمک زموږ سره څه شی دی، سټمک څو لیر دی دا به موږ ډسکس کوو. بیا زموږ سره دي سمال انټسټاین او لارج انټسټاین، زموږ سره څومره دي هغه په څومره لیول کې موجود دي. ریکټم او انینل کینال کوم ځای کې زموږ سره دا الیمینیشن کوم دا ویسټ مټیریل کوم چې سټور کېږي او بیا کوم ځای باندې دا زموږ څخه خارجېږي. نو زموږ سره د دې جي آی ټریک ډایجسټیو سیسټم دا ټوټل ټریک چې زموږ سره 30 نه والا د 30 فوټه پورې چې دی یو ایډلټ کس چې د هغه دا زموږ سره جي آی ټریک مختص جي آی ټریک چې 7 to 9 میټر پورې دا زموږ سره مختص دی او دا زموږ سره په فوټونو کې څه دی 23 نه 30 فوټه پورې. اوس په دې کې زموږ سره اسیسري ارګن کې ما تاسو ته الریډي ما وویل چې زموږ سره ګال بلیډر دی، پنکریاس دی، پلانې دی زموږ سره. ښه نو اسیسري ډایجسټیو ارګن انکلوډ د ټیث. اوس زموږ سره څه کوي، په چیوینګ کې زموږ سره کار کوي، مطلب موږ سره بریک ډاون کې زموږ سره مدد ورکوي. ټنګ زموږ سره څه کار کوي، خوراک په یو طرف اړوي په بل طرف اړوي، یو جامې نه بل جامې ته وړي. سلیوري ګلینډ دا زموږ سره څه دي، سلیوري ګلینډ په دې کې انوالي 3 قسمه ګلینډ زموږ سره هغه ریلیز کېږي، هغه موږ بیا مخکې ډسکس کوو. د لیور په دې کې څه کار دی، ګال بلیډر په دې کې څه کار دی، پنکریاس په دې کې څه کار دی، دا هم موږ ډسکس کوو. ټیث ایډ ان د فزیکل بریک ډاون اف فود، اوس د ټیث په حوالې سره خبره کړله، دا غاښونه چې د زموږ سره فزیکل بریک ډاون کوي، مطلب په خپله کیمیکل خو نه کېږي نه، کیمیکل خو ورسره سلایوا ریلیز کېږي. نو زموږ سره څه دي، دا فزیکل بریک ډاون اف فود اینډ ټنګ اسسټ ان سالوینګ. نو ټنګ چې زموږ سره چیوینګ او سالوینګ کې زموږ سره مدد ورکوي. نو دا څه دي فزیکل بریک ډاون، مطلب په لکه مثال په توګه تاسو شی راوالی په ګوتو یې ماتوئ، دا زموږ سره فزیکل بریک ډاون شو. یا بیا تاسو کیمیکل واچوئ نو هغه زموږ سره کیمیکل بریک ډاون راځي. نو زموږ سره په ټیث زموږ سره څه کار کوي، زموږ سره ایز ا فزیکل بریک ډاون کې زموږ سره کار کوي، په چیوینګ او په سالوینګ کې زموږ سره مدد ورکوي.
The other accessory digestive organ, however, never come into the direct contact with food. They produce stored secretion that flow in the GI tract through duct secretion, aid in the chemical breakdown of food. Like the other accessory organ, teeth or tongue, خو دې مونږ ووې او salivary gland شو liver شو gallbladder شو pancreas شو دا زموږ سره څه کوي chemical secretion زموږ سره کوي چې پای کې زموږ سره خوراک په ماتېدو کې زموږ سره مدد ورکوي په GI tract کې زموږ سره دا through اوټ زموږ سره د سیستم چې لګي لکه اوس تاسو وګورئ په سټمک کې زموږ سره خپل HCl زموږ سره موجود دي پیپسینوجین زموږ سره موجود دي او مختلف دغه زموږ سره موجود دي بیا تاسو دا وګورئ زموږ سره په سلیوري ګلینډ کې زموږ سره څه ایمایلیز دي مختلف دغه زموږ سره دا ریلیز کېږي واټر زموږ سره ریلیز کېږي ګال بلیډر څه کار دی پنکریاس زموږ سره څه کار دی د سیکریشن دا زموږ سره کیمیکل بریک دا زموږ سره د ډایجسټیو سیستم صحیح ده دا ډایجسټیو سیستم زموږ سره د ماوت دی بیا سلیوري ګلینډ دی اسافیګس دی بیا لیور دی ګال بلیډر دی سټمک دی پنکریاس دی لارج سمال او اپنډکس او ریکټم او انس دا زموږ سره په دې باندې مختص دی With the digestive system processes, the activities of the digestive system can be grouped under six main headings. Ingestion. The process involves taking food and liquid into the mouth, eating, drinking. لکه مثال په تور مونږ خولې ته خوراک مونږ واچو نو آیت مونږ څه نوم ورکولی شو انجکشن یا مونږ اوبه واچولې خولې ته نو دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره انجکشن شو سیکریشن به څه چل کي دا کم زموږ سره چې دي دا زموږ سره برسلیوري ګلینډ شو وغیره دا زموږ سره کم دا سیکریشن چې کم زموږ سره کیږي نو دا زموږ سره سیکریشن بیا راځي each day still within the wall of the GI tract accessory digestive organs secrete a total of about 7 liters of water. What the GI tract چې د mouth to anus دا زموږ سره overall چې زموږ سره دغه سل د زموږ سره واټر چې د زموږ سره 7 لیټر د زموږ سره ریلیز کوي نو پای کې زموږ سره ایسډ بفر شو انزایم شو انټیریور سپیس اف د ټریک په دې کې لکه اوس مثال په تور سلیوا شو زموږ سره اسافیګس کې شو زموږ سره په سټمک کې شو زموږ سره په سمال انټسټاین کې شو د زموږ سره نور ارګن دا 7 لیټر چې زموږ سره اوورال ډے کې زموږ سره 24 اور کې زموږ سره ریلیز کیږي بیا د digestive system process کې زموږ سره د mixing and propulsion alternating contraction and relaxation of smooth muscle in the wall of the GI tract mix food and secretion and propel them toward the anus. The capability of the GI tract to mix and move material along with the motility. لکه اوس دا کوم خوراک چې موږ وخوړ دا خو یوازې په خوله کې نه پروت کن دا څه دي mixing and perforation نو مقصد دا دی پیرسټالیسس مومنت مطلب مخکې پوشکۍ نو کوم ځای ته لګي انس ته زموږ سره لګي هلته زموږ سره ریکټم موجود دی هلته زموږ سره پاوچ زموږ سره موجود دی هغه موږ ډسکس کوو نو داسې دي زموږ سره په دې کې زموږ سره سموث مسل موږ الریډي موږ ډسکس کړي په کلاس کې زموږ سره سموث مسل زموږ سره نو موږ یو پکې دا ویلو په جي ټریک کې زموږ سره موجود دي بل موږ څه ویلو سموث مسل زموږ سره په رینل سیستم کې زموږ سره موجود دي کوم یورین زموږ سره جوړي یورین فارمیشن زموږ سره لاندې یورینري بلیډر ته زموږ سره لګي نو هغه پر اوس پرې دی خو دا زموږ سره د خوراک په حوالې سره موږ خبره کوو د جي ټریک چې د خوراک چې زموږ سره مکس کوي او دا زموږ سره مخکې ته لګي ټو د انس د دې پروسس ته موږ څه نومیلی شو موټیلیټي ورته ویلی شو ډایجیشن څه شی دی یو میکینیکل دی یو کیمیکل دی میسټیکیشن چیوینګ لکه میکینیکل مونږ دا دی چې لکه په ماشین باندې چې مونږ بریک ډاون کوو لکه غاښونه شو زموږ سره یې ماشین کار کوي کنه دا زموږ سره څه شی شو میسټیکیشن ورته هم ویل کېږي کوم د چیوینګ پروسس ته مونږ میکینیکل بریک ډاون هم ویل کېږي او chemical digestion څه شي د small molecule enzyme present in secretion by the gland accessory digestive system نو په دې کې زموږ سره chemical کې موږ اوس وی سلیوا شو زموږ سره په سټمک کې زموږ سره کم شو زموږ سره ګال بلیډر نه کم شو پنکریاس نه کم شو دا کم chemical چې په ریلیز کیږي او په دې digestive system کې زموږ سره دا هیلپ ورکوي Absorption this is the process by which digested food substance passes through the wall of some organ of the alimentary canal into the blood and lymph capillaries for circulation and use the body cell. لکه زموږ سره دا په سمال انټسټاین زموږ سره شروع شي بای کې زموږ سره واړه واړه کیپیلري زموږ سره موجود دي سیل زموږ سره چې دي هلته هغې ته زموږ سره بلډ رسوي
نو دا ابزارشن څه کېږي دغه ځایونه زموږ سره د سمال انټسټاین نه تھرو لیمپ کیپیلریز چې دي نه زموږ سره یا بلډ ویسل چې کوم دي هغې په ذریعه باندې دا ابزار ویني زموږ سره چې کوم دا موټیلیټي کېږي نو دا خوراک ته به لاره دا جذب کوي نو دې ته موږ څه نومیلی شو ابزارشن. ډیفیکیشن څه شی دی؟ This is the process by which digested food substance passes through the wall of some organ of the alimentary canal into the blood and lymph capillaries of the circulation by use by the body cell. دغه ډیفیکیشن پروسس شو زموږ سره چې کوم زموږ سره کوم ډایجسټ سبستانس چې دی زموږ سره مخکې پاس شي الیمنټري کینال ته موږ څه نومیلی شو جیټریک ورته ویلی شو په دې ذریعه باندې دا زموږ سره مخکې ځي او زموږ سره دا کوم خوراک چې کوم حل شوی کوم ډایجسټ شوی د هغې نه موږ سره ترو لیمف کیپیلریز چې دی زموږ سره دا خوراک زموږ سره څه کوي ابزار کوي او مخکې به زموږ سره لیږي او د هغې نه زموږ کوم خوراک چې موږ ته حاصلېږي نو دا زموږ سره څه نوم ورته ویلی شي زموږ ډیفیکیشن پروسس ویلی شو دا مخکې به په ریکټم کې زموږ سره ایساریږي ریکټم کې چې ایسار شي نو هلته د نور هم ابزار ویل کېږي. دا زموږ سره خبره د سکس لیر خبره به شوه چې زموږ سره موږ به ووایو چې په شپږ سټیپونو کې زموږ سره موجود دی نو په هغې کې څه دي when a person is not following the esophageal sphincter of muscle contract the epiglottis is up the epiglottis is up and the glottis is open allowing air to air flow up the trachea ها دا خوراک خبره ده چې کله کله خوراک موږ نه خورو نو اساپیکل سپینس دا موږ مخکې به ډسکس کړو زموږ سره په کوم ځای کې زموږ سره موجود دي دا به سر به زموږ سره کور شي د پوینټونه صحیح ده دا خوراک خبره اپیګلاټس ډاون شو اپیګلاټس سپینس دلته زموږ سره موجود دي خوراک به زموږ سره ایر زموږ سره په کته لګي یا بولس چې ده شین ونه دغه چې تاسو ته ښکارېږي نو زموږ سره څه دي خوراک دغه مثال په طور زموږ سره نوړی ده دا نوړی به کته چې په پیرسټالس مومنټ کې دلته زموږ سره مسل سپینسر زموږ سره موجود دي د سټمک سپینسر دي هغه سټمک سپینسر چې دلته کته راوزار کې به زموږ سره سټمک زموږ سره ډیوایډ شوی دی دا زموږ سره هغه خوراک په حوالې سره زموږ سره کنټرکشن څنګه کېږي ریلیکسیشن څنګه کېږي دا بیا موږ ډسکس کوو. نیکسټ ټاپک به زموږ سره بیا لیر اف د جی ای ټری کې